السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. چې څومره نعمتونه خدای یاد کړي دا غینه نامعلوم به یو جنینو او وسیلې خدای د دا خاورې سپینې لور سپینې خبرې کوي تاسو سره دا خبرې د واورئ. د پاکستان د زموږ په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې څومره پیدا ده او روسخان موږ ته څومره دی دا اوس واورئ. دا خبرې ټولې راسه واورئ د اول نه تر د اخره پورې واورئ. یوه خبرې قسم په رب چې د لیکلو ده یعنی او یا پیسه د اوبو بجلی چې کومه ده د پاکستان د پښتونخوا جوړي اوبه په خپل لوی وسیله ده د پاکستان خوږه اوبه دا خو منرل واټر وته وای کنه په پنجاب او یا په خاریو کې خرڅيږي دا منرل واټر خدای دې پښتنو لور کړی دی په شول او جوارو بکی او دا منرل واټر د خاور غریبه ده د پښتونخوا د نن شي څومره زمکه ده نو 80% زمکه زمنګ دا به نهر پرته ده للم او بارانی پرته ده زمنګ د سیندونه پنجاب په طرف باندې روان دي نو دا وبو تقسیم شوی دی 1990 کې د ای ان جی قاضي فارمولې لاندې په دې کې زمنګ زیاتره په پنجاب ته اخیستل شوی د پنجاب 2% زمکه چې کوم ده دا د پښتنو په وبو باندې اوي کیږي و دا خوګه وب چې کوم دا اکثر د غنم خبره تاسو اوري یعنی غنم پنجاب مونږ ته بند دا غنم د پښتنو په وبو باندې شوی دي د پاکستان 90 زره بیرله د ورځې د تیلو پیداوار د کروډ آیل 90 زره بیرله تیر په پاکستان کې د ورځې پیدا کیږي په دې کې 58 زره بیرله تیل د ورځې د پښتونخوا پیدا کوي 80% تیل د پښتونخوا پیدا کوي څومره تماکو چې په پاکستان کې پیدا کیږي او 80% تماکو چې کوم دی د پښتونخوا پیدا کوي ور تماکو کارخانه چې کوم لري د پنجاب او په کشمیر کې جوړی شوې دي ګیس منګه پیدا کوو 4.5 ام ام سي اف ډي ګیس پښتونخوا پیدا کوي او جنوبي ځلې چې کوم دي کنه کرک لکی مروت ډی ای خان وزیرستان دا بالکل ویل کېږي چې دا لکه د عربستان په شانته کې د تیل او د ګیس په زیر مو باندې د ټوله خاور پراته ده او د ټولي پښتونخوا چې هر کور ته ګیس ورکړي نو زما 2.5 ام ام سي ډي ضرورت دی یعنی د ځان د ضرورت نه یو په 2 من ګیس پیدا کوو او 80% د پښتنو کورونو ته ګیس نشته بجلی زما چې کم د 2000 میگا واټ ز پیدا کوم 2000 میگا واټ او سروې شوی د دې وابدا په خپل کړی دا چې ګډیمونه جوړ شي نو د پښتونخوا په خاور کې دومره زور دی چې 2 لک میگا واټ بجلی د پښتونخوا سیندونه پیدا کولی شي د ټولي پښتونخوا 2.5 زره میگا واټ ضرورت دی مونږ ترا کول شي 900 1200 میگا واټ او په څو په کم یو روپۍ باندې زه جوړوم په کم یو روپۍ او بیا ته په ما باندې بل ورځ ما د ماربل کارخانه او فیکټری بیل کتلو 800 روپۍ یونټ په حساب کړو کوپر ظلم دی په 1 لک روپۍ یو میگا واټ بجلی زمنګ نه اخیستل کیږي او په 1 کروڑ روپۍ واپس په من خرڅول کیږي دا چې کوم راشو معدنیات ولا ماربل ولا د پاکستان چې څومره ماربل پیدا کیږي دا نیچرل بیوټي د ټایلز په غرونه راکړي 80% او 1% د پاکستان د ماربلو فیصدي برخه د پښتونخوا پیدا کوي د پاکستان چې څومره ځنګلي دي ځنګلي لرګي نو 15% ځنګلي چې کم دي د پښتونخوا په خاور پیدا کوي د پاکستان او د لرګي کارخانه د پچینوټ او په سیلکوټ کې جوړه ده تیل ز پیدا کوم په خاور شپېتا ته 50000 بیرل د ورځي او آیل ریفاینری چرته جوړه ده دا به تاسو پته نه آیل ریفاینری چرته جوړه ده وای آیل ریفاینری سوډې دي کنه اٹک کې زما په خیال په پښتونخوا کې نشته پورا پښتونخوا کې هم نشته یعنی 80% تیل پیدا کومه او دا کروډ آیل چې به دا د کیمیاوي عمل نتیریږي او د دې نه به پټرول کیروسین آیل او ډیزل وغیرہ جوړ پرنس آیل او دا د وستل کیږي یو آیل ریفاینری کې چې کوم دی چې په روسیما کې جوړ لزر خلکو سره روزګار کیږي یو خار وسه جوړیږي آیل ریفاینری دومره مهم چیز دی هغه پښتانه وای کنه وای صورت زما واکې د بل دی خدای واخلي دا بیواکه صورتونه خاور زما ده تا ته ټپیمز ده ماشاءالله ټپه خو د پښتنو د ادب برخه ده او مطلب دا دی کنه زه خو چې 2-3 نور ټپیم وګه په میوان کې ملالي او ټپه کړی و میوان کې یو له غزا شو او جګړه شو نو پاږي کې ملالي ټپه کړی و دا پښتنو ته منګ وایو بلکې په میوان کې شهید نشوي خو ګلالي بیننګي لدي ساتینا کله خالو لخر رالي زبا ګومل تر خپل یار دیدن لازمه دا پښتانه ما اوس په تقریر کې مې دا پښتانه خو مست سونو باچا خان بابا دا د ورشو مست سونو دا به چې جرګه شو دا به ډیلی ته رسیدل د دینه به قانون یریدل ونن دا پښتون په خپل خاور کې لکه د پردي چرګ وجلې کیږي والله زړه خوشاله شو چې مولایان هم ټپی کوي مولایان خو د اقام برخه خو مونږ وایو چې هر مولانا د اقام سعودريږي په هر جمعات کې د اقام خبره وشي عالم مولانا مدرسه جوبات د اقام دي ول سو زمون علماء کرام په دې بدمنۍ کې وجل شو ول سو علماء کرام 200 داسې جمعتونه دي چې دا په بمی چاودونه لزول شوی عالم هم څوک نه ماف کوي پښتانه کېدل پکار دي ک عالم دی ک ډاکټر دی ک وکیل دی ک سرمایه‌دار دی ک بزنسمن دی ک کسان دی ک سرمایه‌دار دی ک سرمایه‌کار دی ک کارخانه‌دار دی ک صحافي دی هم
هر سړی له په دې خاوره پښتون کېدلی مونږ وایي سیاسي ګوند استایي په هر ګوند کې چې رواني په دې سیاسي ګوند کې دا غږ وکړه چې زما د قام نه وټالي زما د قام خبره هم حل کړه زما د قام خبره ورشه د پاکستان د آئین ارټیکلز د وسایلو بحث مونږ وکړو د پاکستان د آئین ارټیکلز مونږ ته د بجلی د اوبو د ګیس د تماکو د دې ټولو وسایلو حق او اختیار او ملکیت راکوي ارټیکل 153 1 لومبی جز دویم جز د آئین ارټیکل 150 د آئین ارټیکل 102 دریم جز او په دغه کې واضح لیکلي چې په کومه خاوره باندې څه پیدا کیږي نو دا د اسلام حکم هم دی د عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې د شام او د یمن ټیکسونه به لومبیا په شام او یمن باندې لګي دا مسلمانی ده د پاکستان آئین هم دا وایي چې لومبیا دی دا بجلی پښتنو له ورکړي شي دا بجلی ولې دار د پښتون کور د انور د شیشو نه ډک شو دا ولی د هر بجلی نشته اوس زمون کلی کې یو وطن دی برنګ وته وي برنګ نو زاغه ته ورستلم یو بابا ته مال برنګ څنګه دی برنګ د خدای تعالی غریب دی کړي دی وړو مال بابا ولی غریب دی بس خدای غریب پیدا کړي مال بابا خدای پاک مو ګناګار و خدای نه دی غریب پیدا کړي دا مال دا غریب کړي دی یو غرو مخامخ مال دغه مخامخ غری نه ویلاو مالدار زمرود غر دی ستا په وطن کې خدای د زمرود غرونه پیدا کړي وای چې زمرود پیداوار دی موږ په هغه وطن کې لوګي تیرونه او تاسو کور کې امن دی مزي کوي دلته مو د وسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان وکړو